I have to do this. ما لدا کول دی. ما لدا کول دی. I saw it with my own eyes. ما دا پخپل سترګو ولیدو. ما دا پخپل سترګو ولیدو. I have something to tell you. ما سره تا ته د ویلو څه دي. ما سره تا ته د ویلو څه دي. Don't force me. ما مجبوره کوه ما. ما مجبوره کوه ما. Will you do me a favor? آیا په ما به یو ملازه وکې؟ آیا په ما به یو ملازه وکې؟ Do something now. وس وکه. وس وکه. Help me a little. لږه مرسته مې وکه. لږه مرسته مې وکه. I don't know what will happen. ما ته پته نشته چې څه به کیږي. ما ته پته نشته چې څه به کیږي. Have you been here before? آیا ته مخکې دلته راغلی یې؟ آیا ته مخکې دلته راغلی یې؟ Has Ali arrived at home? آیا علی کور ته رسیدلی دی؟ آیا علی کور ته رسیدلی دی؟ He doesn't teach English. هغه د انګریزۍ درس نه ورکوي. هغه د انګریزۍ درس نه ورکوي. I forgot to tell you that. زما تا ته دا ویل هیر شو. زما تا ته دا ویل هیر شو. She is very beautiful to look at. هغه په کتلو کې ښکلي ښکاري. هغه په کتلو کې ښکلي ښکاري. I am going to take bath. زه لامبلو لازم. زه لامبلو لازم. You are a devil. ته شیطان یې. ته شیطان یې. On the other hand. بل اړخ ته. بل اړخ ته. Where are you born? ته کوم ځای پیدا شوی یې. ته کوم ځای پیدا شوی یې. Are you afraid of injection? آیا ته د ستنې وهلو نه یریږې؟ آیا ته د ستنې وهلو نه یریږې؟ Do you have any children? آیا ستا واړه شته؟ آیا ستا واړه شته؟ What is your hobby? مشغله دې څه ده؟ مشغله دې څه ده؟ How is the weather today? نن موسم څنګه دی؟ نن موسم څنګه دی؟ Do you like me? آیا ستا زه خوښ یم؟ آیا ستا زه خوښ یم؟ Are you tired? آیا ته ستړی یې؟ آیا ته ستړی یې؟ Do you like me or not? زه دې خوښ یم که نه؟ زه دې خوښ یم که نه؟ How do you get to work? ته کار لا په څه شیز راځې؟ ته کار لا په څه شیز راځې؟ How long does it take? په دې کې څومره وخت لګي؟ په دې کې څومره وخت لګي؟ Will you go with me? آیا ته به ما سره لاړ شې؟ آیا ته به ما سره لاړ شې؟ Did you buy it for yourself? آیا ته دا ځان دپاره اغستی دی؟ آیا ته دا ځان دپاره اغستی دی؟ Who is your favorite actor? ستا د خوښې لوبغاړی څوک دی؟ ستا د خوښې لوبغاړی څوک دی؟ Can you dance? آیا ته ګډه کولی شې؟
آیا ته ګډه کولی شي؟ What is your favorite food? ستا د خوښې خوراک څه دی؟ ستا د خوښې خوراک څه دی؟ What was your first job? ستا وړومبنی کار څه و؟ ستا وړومبنی کار څه و؟ What is she doing? هغه څه کوي؟ هغه څه کوي؟ She is having tea. هغه چای څکي. هغه چای څکي. How is your mother? مور دې څنګه ده؟ مور دې څنګه ده؟ What is your mother doing now? ستا مور اوس څه کوي؟ ستا مور اوس څه کوي؟ She is talking on the phone. هغه په فون خبرې کوي. هغه په فون خبرې کوي. I don't use WhatsApp. زه WhatsApp نه استعمالوم. زه WhatsApp نه استعمالوم. It was nice to talk with you. تا سره خبرې کول راته ښه ولګېدو. تا سره خبرې کول راته ښه ولګېدو. What sports can you play? ته کوم کیل کولی شي؟ ته کوم کیل کولی شي؟ I never told you to do that. ما تا ته د داسې کولو هیڅکله نه دي ویلي. ما تا ته د داسې کولو هیڅکله نه دي ویلي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.